السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زه يم سلیم الله خان د جذبې او ارادې یو نوی اپیسوډ سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده، په دې پروګرام کې موږ سره هغه ځوانان میلمانه یي چې هغوی په کم وخت کې هغه مقام حاصل کړی وي چې د هغې دپاره د ډېر زیات محنت او وسایلو ضرورت وي. په نننی پروګرام کې هم دغه شان یو ځوان موږ سره موجود دی، انعام الله صاحب. د دوی طرف ته بزو خپل پروګرام به مخ په وړاندې بوزو. انعام الله صاحب، ډېره زیاته مننه کوو چې موږ له وخت راکو. یو جهان مننه ستاسو. ډېره که تاسو زموږ ګرانو مینهوالو ته خپل تعارف وکړئ. جی، زما نوم انعام الله دی او زه د کتیاړي اوسیدونکی یم. شنګري سره تعلق مې ساتم د لوور دیر سره. ابتدایي تعلیم مو کوم ځای نه حاصل کړی؟ زما جی ابتدایي تعلیم مخکې چې کوم دی، مطلب دا رې زموږ یو مکتب سکول یو جماعت کې شنګري کې، په هغه کې مونږ دریم جماعت پورې مونږ د مطلب دا رې ابتدایي تعلیم کړی دی. دا تر جماعت نه فاس جی هغه مونږ فاس کړو، نو مطلب دا رہے چې مونږ رالو فرامری ته جی پی ایس کې تیاری ده. په هغه کې مونږ چې کوم دی سلورم او پنځم خپل دغلته تعلیم فروغ کړو. د پنځم پورې 2010 کې چې کوم دی ما فیپ پاس کړلو، او بیا د هغې نفس چې کوم دی مونږ لاړو د جی پی ایس ګورنمنٹ هایر سیکنډری سکول خامپور ده. دا هغې نه چې کوم دی ما میټرک وکړو. میټرک ما 2015 کې چې کوم دی دغه ځای نه فارغ شوی. ما دا زما ابتدایي تعلیم. د میټرک نه وروسته بیا د کوم کالج انتخاب تاسو وکړ؟ د میټرک نه فرست کالج از ډیرو، او مطلب دا رہے چې خپل خواهشات هم ډیر زیات وو چې مطلب دا رہے انجینیرینګ وکړو. بیا انجینیرینګ کې آپشن ډیر زو، مطلب دا رہے الته ڈی ای وا، سیول انجینیرینګ او الیکټریکل وو. چونکی ما خپل ځان انجینیرینګ کول غوښتل، نو ګلاباد ډیگری کالج کې مطلب دا رہے ایڈمیشن هغه کې هم فارم جمع کړل. بیا د هغې نه فرست کوم دی مونږ د تهران انسټیټیوټ آف ټیکنالوجي کې هم فارم جمع کړل. بس زما خپل ځانې دا مقصد وو چې زه مطلب دار اسیم انجینیرینګ کوم، نو مطلب دار چې زه معاشرے دپاره چې کوم دی یو ایلیجیبل یو پروډکټ چې کوم دی زر چې کوم دی معاشرے ته چې کوم دی څه شم یو پروډکټ ورکړی شم، نو هغې په خدمت کې ما ایست انتخاب وکړو د سیول انجینیرینګ د ډفلمې. چې په هغه کې چې کوم دی مطلب دار چې موږ څوک ډیپلومو وکړو، او یو مارکیټ ته چې کوم دی ډایرکټ یو پروډکټ په صورت کې چې کوم دی مارکیټ ته راوځو، د خلکو چې کوم دی خدمت دولت خدمت وو په دې باره کې. نو هغه کې چې کوم دی افارچونیټي مونږ له تاڼې انسټیټیوټ آف ټیکنالوجي د تاڼې کالج او هغه کې مونږ ته میلاو شول داخله. هغه کې چې کوم دی د خپل تعلیم سره هغه ځای نه مونږ خپل انجینیرینګ آغاز وکړو ډیپلومې، او په 2018 کې اوس ریسنټلی مونږ هغه نه فارغ شولو سیول انجینیرینګ د ډی. د انجینیرینګ انتخاب تاسو کړی دی؟ اکثر که مونږ ګورو چې کوم زموږ فیملی زی، نو هغوی هم دا کوشش کوي چې دا وایي کوم بچی دي، نو هغه یا میډیکل سایډ ته لاړ شي یا انجینیرینګ ته. نو ستاسو د فیملی هم دا خوښه وه که نه دا تاسو خپل چایس انتخاب کړ؟ بس د فیملی مطلب دا چې فیملی زیات زموږ معاشره کې داسې چې فیملی د مخکې نه یو فیلډ چې کوم دی ماشوم لپاره سلیکټ کړی چې زما ماشوم به دې فیلډ ته ځي. حالانکه زما سره داسې کنډیشن نه و، چونکې مطلب دا تعلیمي کیریئر کې سټډیوم ښه بهتره وه. دا هغې وجې نه چې کوم دی والد صاحب داسې فورسز وغیرہ نه وو چې مطلب دا رہے تو دا وکړه دا وکړه دا وکړه. بس هغوی ماته یې چې په کوم ځای کې ستا انټرسٹ دی، په کوم ځای کې مطلب ته کم څه څخه کول غواړي، بس هغې ته چې کوم دی تو لاړ شه. دې وجې نه چې کوم دی انتخاب مونږ داسې وکړو. تاسو د کالج ذکر وکړو چې هلته زموږ تعلیم کنټینیو 2018 پورې اوس موجود. تاسو کوم ځای کې تعلیمي سلسله روانه ده؟ دغه بیکګراوند کراته وایي دغلته ستاسو څه پوزیشن وو کالج کې چې کوم تاسو سټڈی وا څنګه روانه او دغه سره سره ستاسو پوزیشن سو؟ چونکې زه به کالج حوالے سره تاسو سره خبر وکړم چې کالج زموږ څه مطلب لري څنګه والا وګڼه. چونکې مخکې نه دینه شاته که مونږ مخکې لاړ شو بیکګراوند ته اوس 7th 8th کلاس ته، دا هغې نه مطلب دا رہے چې ایکٹیویټیز هم نور زیات سوا وو. د کلی وغیرہ کم چې د ماشومان وغیرہ کوي دا ایکٹیویټیز هم ډېر سوا. هابی چونکې کرکټ وا، دې سره هم ډېر زیات مطلب دا وابسته وا. خو خپل هغې دې سره چې کوم دی خپل اسټڈی به هم کنټینیو ساتله. دا 8th او 7th کې مطلب دا رہے چې پوزیشن هولډر دغه کې طالب علمانو کو، نو هغه سلسله کې چې کوم دی را روانو، نو میټرک کې میټرک هم چې په داسې پاس کو، نو ما داسې وی چې هغه کې لږ سټڈی لږ متاثره شي وه معمولی کې نه. کور کې څه آلات وغیرہ داسې نارملی زموږ پښتنو کې دا یو خبره مشهوره ده چې مطلب دا رہے
چې مشر سوګی د کور بس هغه په شو کار په واشه غم خادي واغه کی نه دا سې کنډیشن ما سره راغلی و نه ځکه چې چونګې ز پېپ کلاس کیو ما او زما درونو نو هغه مطلب دا چې مدرسې ته نه لاړل ماشاءالله هغه مدرسې کې وس حفظ یل تم وګ وس په مدرسې کې هم دي نو مطلب دا چې کور سمره کار وغیرہ سمره چې مطلب دا غم خادي او د کور د نارمالیزم غ پختونه د کور نه واساتل وغیرہ فټي وغیرہ دای کنه نو هغه کې مطلب دا چې دا کار کول وسره سټډي کول ناغه سره سټډي لګ متاثر شول خدا هغه سره ما ور د خپل کار سره ور سره دغه اکټیویټیز کم کرکټ کی چی وغیرہ هاوی وا دغه سره سره دغه سټډیوم جاری وا دغه یونیورسيټي کم نه د سټډي خواهشوم دا او مطلب درې چیز اخوالال شم او مطلب خپل فیملی هم سپورټ کم او مطلب درې چیز دغه یونیورسيټي سټډي خواهش راغه دغه یونیورسيټي مونږه میټرک پاس کو دغه فیلډ انتخاب مو کو نو سټډي هاویل سره بز دا خبرو کوم چونکی زما چی مطلب درې کل فرست ایئر کیو ما نو فیلڈ نے وہ چونکہ میٹرک اسٹوڈنٹ ہوں ڈائریکٹ انجینئرنگ فیلڈ ترالو نو آگے کی مطلب دار اسٹڈی کی لگ داسی مشکلات ہو نو ٹیچران ہو تو کوشش تو جی پاگے کی زم ماشاء اللہ پا بی ٹی بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن کی زما 12 پوزیشن رہا ہے بیا داغی یونیورسٹی کم نے سیکنڈ ایئر کی ما داغ اختلا چیز دینا نور زیادہ ہم اسٹڈی ہوگا ماں چی مطلب دار چیز خپل پوزیشن خپل مطلب دار چی دا کالج نمم روخانہ شی د کلی د قام قبیلې مطلب دا چې هغه ته هم یو کریډیټ میلاو شي زموږ ټیچر ته هم یو کریډیټ میلاو شي چې ټیچر موږ ته په کلاس کې سب پوښتل غواړي چې هغه ته هم دا پته ولګي چې ما د سټوډنټ ریسرچ د کړې دي او دا هغه سمره چې کوم نه سټوډنټ ما ته راغي نو دا هغه د وږي نه کوشش هم ډیر زیات شروع کو نو په 12 کې زموږ کوم نه بی ٹی ای بورډ کې زموږ فورث پوزیشن ته راغی نه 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 بیا دا هغه یونیورسيټي کوم نه ما دا وختل چې زه وسوم ډیر زیات سټډیو کوم چې زه د کالج د خپل کلی د قام قبیلې د انوم چې کوم نه نور مخ کوم بودم نو دا غي د په ډبل معنی مې وسره دا سي اکټیویټیز ما متاثر کړې نه چې مطلب دا یوازې سټډی دا کرکټ والے سره ټورنمنټ وغیرہ ټول هر څه اکټیویټیز په خپل ځای معنی او سټډی لګ ټایم هم سی واکلو نو چې ټایم هم سی واکلو دا غي مطلب دا چې ټیچر نه ټیچر مهنت هم نور سی واښولو چې څومره د انسان د شوق سیوا کیږي او ټیچر ته ریسپانس ملاویږي دومره چې کوم نه ټیچر خوشحالي کی ټیچر نورو موټیویټ کیږي چې زما سټوډنټ سره زما چې زه تاسو ما نه هغه چې کوم نه مطلب بهتري طرف ته ځي هغه ته ملاویږي چې سمرو ته ملاویږي چې زه ټیچر ته سیم هغه ما ته واپس داغي ریسپانس ما ته ملاویږي داغي یو سمرو ما ته ملاویږي داغي په ځواني چې کوم نه مونږ وتړي ورګه زما بیا مطلب دا فرست پوزیشن راغې په بی ٹی بورډ آف ټیکنیکل ایجوکیشن کې تو کسی کم دے مطلب دار ہے مونگا داسی ہم وائی چی مونگا وطنو کی نارملی دا ہر یو سس دفع رہے سر زنگ تے ہمت ضرورت تے اگر ہمت چی انسان تے میلاو شی مطلب دار ہے چی اسم مطلب دار ہے چی داسی نشتا چی اگر نکی گی نو مطلب دار ہے چی ہر انسان تا یو خپل کل چی ٹارگیٹ فرو تی دا ٹارگیٹ مطلب دار ہے چی دا فرس پوزیشن سنگ حاصل شو چی زما خپل زانی دا خواہش ہو دا ٹیچرانو خواہش ہو دا مطلب دار ہے چی دا کالج خواہش ہو جی مطلب مونږ د قفس پوزیشن یو ټارګټ ہو ما خپل ځان ته د یو ټارګټ کې خو دا چې زه به ان شاء الله په تړي کې فارغ یې کما زه به د بورډ اف ټیکنیکل ایجوکیشن نا ګولډ میډل لوم کومه اداره کې تاسو کنټینیو دی اوس موجود وخت زما موجوده کم تعلیم چې دی هغه یونیورسټي اف ټیکنالوژي نو شیرا د نو خار ډیسټریکټ سره کوم نه پرویز خټک چې کوم یونیورسټي جوړه کړل پاګه کې زما اوس فرست سیمسټر دی او تقریبا دا وسی فرست سیمسٹر کې دوه میاشتې ما چې کوم نه خپل تعلیم کړی دی چونکې ټیکنالوژي یونیورسټي دا یونیورسټي اف ټیکنالوژي چونکې د سی پیک په بنیاد باندې او فرست ایور د پاکستان یو ټیکنالوژي یونیورسټي دا چونکې نور هم داسي ډیر سي یونیورسټاني وی چې فاغه کې مطلب دا کوشش هم کړای شو به هم خو ما خپل ځان دا غوښتل چونکې ما د مخکنی ټیکنالوژي انتخاب کړو د سیول ډیپلوما نو چونکې ما غوښتل چې ما وی چې د سی یونیورسټي ته لاړ شم چې په هغه کې زه خپل زما چې کوم سکل نه د ټیکنالوژي اویل سره زه نور هم بهترې طرف ته بوځم چې هغه د دې قوم د دې ملک چې کوم نسره شي کار مند راشي د فیملی سپورټ تاسو سره څومره وو فیملی سپورټ نشه ماشاءالله دومره خو داسي مشکلات نشته مخکې داسي مشکلات کم چې کور کې حالات تیر شي نه نو چونکه مشرانو مهنت دا غي سیلې چې کوم نه به رستره وته زما والد چې کوم نه مخ کې په سعودي عرب کې داسي یو مزدور په توګه باندې کار کوو تقریبا نسې یو تلس کال هغه چې کوم نه تیر کړی دي
داغې نه علاوه چې والد صاحب دلته راغی نو هلته چې کوم نیخه کافي علم هم کړو، داغې نه علاوه چې دلته راغلی نو د ملاک یونیورسټۍ کې خطیب پوسټ باندې ولګېدو. نو هلته چې ولګېدو نو مطلب دا دی چې داغې نه بیکګراؤنډ ښه کافي، مطلب دا چې بیا ښه شو او بیا چې کوم دی هغوی ایم اے اسلامیات هم وکړلو او ایم اے عربي وکړله، بیا ایز اے لیکچر په ملاک یونیورسټۍ کې هغه په دغه پوسټ باندې مین شو. نو هغې د وجې نه مطلب دا سپورټ ملاوېدو، داسې څه مشکلات نه وو. څنګه چې تاسو وویل تاسو مشر وي د خپل کور او ذمہواریان هم په سر وي، نور داسې ستاسو وروڼه خویندې شته که نه او دین هغوی ایجوکیټډ دي که نه؟ زمونږ دې والله سر به تاسو ته خبر وکړم چې ماشاءالله مونږ اترونه او پنځه خویندې. نو زمونږ چې کوم مشر ورور دی نو هغوی میټرک سیکنډ ایئر، بیا میټرک یې پاس کوو، بیا چې کوم د هغې نه پس مدرسې تللو هغوی ایم اے فس کړی دی، د هغې نه علاوه هغوی سیکنډ ایئر چې کوم دی بیا پرایویټ وکړو، هغه کرنټلی اوس چې کوم دی ورکې. داسې هایر ایجوکیشن فیملی کې داسې څوک نه وو. بیا زمونږ چې کوم دویم نمبر ورو نو هغه مطلب دا دی چې ښه کافي ایف ایس سی د هغوی ملاک یونیورسٹی د تاڼې تاڼ نه وکړل، تاڼې کالج نه، او د هغې سره چې کوم دی هغوی ډپلوما هم وکړل الیکټریکل، نو هغوی اوس چې کوم دی بی ټیک سره یونیورسٹی نه کړی دی. نور داسې فیملی کې داسې صف مطلب دا دی چې اخوا دومره تعلیم دغه نه وکړه، هلکې زما چې د تعلیم سره کوم شوق دی دی په شابانی زما دغه ورور دی، هغه غواړي چې مطلب دا دی چې دی مطلب دا دی چې اخوا تعلیم وکړي. نو د قسم دینی رجحان ستاسو څومره دی؟ څنګه چې تاسو ذکر وکړو یو مذهبي فیملی سره تاسو تعلق لرئ، ستاسو رجحان څومره دی دینی سایډ؟ دینی سایډ سره زما رجحان خو ماشاءالله کافی ډیر دی. کور کې چې ماحول داسې ملاویږي نو مطلب دی چې ماشوم به خامخا هر څه ډیفرنټ او عادات مطلب دا چې د دینی سره ریلیټډ دا کم سیزونه چې دي دا صرف د فیملی سره تعلق ساتي چې یاره فیملی څنګه ده. څنګه یو ماشوم چې کوم دی ماشوم چې مطلب دا هغه ته څنګه ماحول ملاویږي هغه شان چې هغه خپل قدمونه ځي. نو چونکې زموږ د پښتنو اکثر داسې ماحول دی چې هغه موږ د ابا او د اجداد چې کوم دی په هغه نش قدم باندې چې کوم دی هغه تلل غواړي که نه، او د مشرانو خواهش هم دی چې زه څه کول غواړم په کار چې زما بچي هم هغه وکړي. ماشاءالله زموږ والد صاحب هم ښه مطلب د عالم دین دی، د هغې هغې نه علاوه زما درونه مطلب حافظ قرآن دي درې رونه، اوس چې زمانه کم کشر ورور دی هغوی ماشاءالله لسی پارې یادې کړلي. نو کور کې چې کوم دی ماحول داسې جوړ دی چې مطلب دا ټی وی نشته، مطلب دا رہے چې نیٹورک نیٹ وغیرہ هم کار نه کوي. نو چونکې ماشاءالله والد صاحب هم کتابونه ډیر دي، رونه هم کتابونه ډیر دي، نو هر ټیم چې کوم دی نظر په کتاب باندې. نو د هغې د وجې نه چې کوم دی زمونږ دا کوم دا سټڈی دا دینی چې کوم مطالعه ده د هغې د وجې نه کور کې د هغې د وجې نه چې کوم دی مطلب دا رہے زمونږ څه کېږي دا دینی ماحول جوړ دی. بل وکې دا رہا چې ټی وی نه یو کور کې مطلب دا رہے نیٹ کار نه کوي، نو ستا آلریډي مطلب دا رہے چې دا نظر په څه باندې لګي په کتاب باندې لګي. چونکې بل څه سسته نه نو مصروفیات په څه باندې جوړیږي، او د کتاب نه چونکې موږ دا مخکې نه وایو چې کتاب نه ښکلی دوست شته نه، نو چې کتاب نه ښکلی دوست نشته کتاب سره چې یاري جوړه شي نو بس بیا دغه څونه مسایل چې زندګۍ هغه حالي دا. بل چې تاسو ذکر وکړو تاسو په نوشهره کې ستاسو تعلیم چې کوم دی هغه کنټینیو دی، څومره پورې تاسو فرق محسوسوئ دلته چې کوم ستاسو تعلیمي سلسله روانه وه او هلته دی کې څومره فرق دی؟ فرق خو مطلب دا چې خامخایي چونکې دلته چې کوم نظامي تعلیم دی کلی کور او مطلب دا چې ټیچر چې کوم ماحول دی هغه د کلی ملاویږي، او کوم ټیچر چې دي د کلی یو ماحول دی. چونکې هلته یونیورسٹی نو هلته مطلب دا رہے چې لږ داسې مشکلات دي چې انګلش لږ مسله کوي که نه. چونکې زمونږ ابتدائی تعلیم پښتو کې، بیا چې کوم دی اردو ته واوړي اردو نه پس چې کوم دی بیا موږ ډپلوما هم چې کوم دی هغه په اردو کې ده، دین علاوه چې کوم دی انګلش ته لاړ شي نو داسې لږ مشکلات راځي. د هغې د مشکلات د حل کولو لپاره مطلب دا رہے چې موږ داسې لږ ډېر کوشش کوو چې موږ انګلش ته چې کوم دی لږ توجه وکړو چې هغه زده کړو. نو دومره مشکلات نشته، فرق صرف دومره دا چې مطلب دا چې یو ټیچر لهجه او د بل ټیچر لهجه د هر یو انسان سوچ او د هغه کم طریقه کار چې دی هغه بدله بدلی. چونکې دلته ټیچر سره درې کاله تیر شو ماحول چې کوم دی داسې ملاو شوی چې دغه ټیچر په ژبه پر یوې باندې پوهېږي که نه، اوس چې کوم دی دغه مشکلات هلته هم انسان چې نوی یو ځای ته لاړ شو لږ ډېر مشکلات دي. نو انشاءالله
کم مشکلات دي په نسبت تاسو ته الته سہولیات څومره پورې سہولیات دي او بل د دې علاقو الته تاسو سټوډنټس څومره دي نور شته کنه تاسو نه ماشاءالله زمونږ زبرتاست دي زه خبرو کوم چې دا مخکینه مطلب دا خبره دغه مشهور ده چې زمونږ دي علاقې کوم سټوډنټ دي ډیر زیات قابلیت دي دغه په شابه یو وجه ده مهنت ډیر زیات ده مهنت دار شي مطلب دا چې هغه سټوډنټ زیات تر ایڈمیشن ملاوي کنه نو چونکه زبته خپل یونیورسيټي حواله سره خبر وکم زموږ یونیورسيټي کې جی الحمدلله دا خبر زموږ لپاره یو فخر ده چې الته سمره یا سټوډنټ دي هغه زموږ د دیرو د سواد دی علاقې دي د ملاکند نمبر دي زیات تر نو ولاسب زموږ خبره تری به جاری یو وړه شانتي دمه با خپل د میټي په ویل به راځو جی ګرانو کتون کو خپل یو وړه شانتي دمه د دمیر وستو بیا ستاسو په خدمت کې حاضرې کوم سره اوسې جی ګرانو خاتون کو د دمیر وستو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو انعام الله صاحب طرف ته بزو دا غوښه په زموږ پروګرام جاري انعام الله صاحب څنګه تاسو ذکر وکړو چې تاسو په کور کې ټي وی نشته نت سیستم نو اوس خو چونکه تاسو په نوشیرا کې الته هو په زما خل له نت فیسیلیټیز نه بل ضروری نه ده چې دې نیگیټیو یوز شي زمون زیات سټوډنټس د دې نړۍ په دې مالي کوم سکالرشپ ته اپلای کوي یا بل څه کوي یا بل زمون سره ایڈورټایز کیږي نو ټول مونږه د نت په ذریعہ باندې دې خبرې وو نو الته هم د نت نه لري کنه اوس نه په دې حوالې سره تاسو ته خبرو کوم چې الته خو فلال لاسي نت سیستم نه اویلیبل کړه چونکی کله نت ورک اخوا دی خو دی اخوا دی خو دی کنه نو چونکی مطلب دار وس انسان چې مطلب دار چې یو سټیج منکم ټین ایج چې وته وي کنه دا هغه ټین ایج نه چې انسان لک مطلب دار بر شي نو هغه چې انسان زبرداست یو خبرو کما چې انسان داس یو لیول تر راشي چې هغه 20 لیول تر غل دی چونکی یونیورسيټي ته ټول سټوډنټ داسې راځي چې هغه مطلب دار ټیسټ باندې راځي یو کریم مایند سټوډنټ هغه داس یو دانه دانه داس یو دانه راټول کړي په کلاس کې نه ولي کنه نو دی حوالہ سره خبر وکم چې هغه کنیکټ اویلیبلټی هم راشي هغه په ذهن کې داسې یو ګول موجود دی چې هغه دا وایي چې ما ته سکولی چونکی فیملی را لګره دی رفاره کم یو سټوډنټ یو قابلیت د ټول فیملی ته د توقعات یې چې مطلب دا زما زوی بجی کم نه زی او الته بجی کم نه سکی بی ایس سی 7 انجینرینګ نو فارغېږي او زما ټول فیملی چونکی فختونو سیستم داسې دی چې زما فیملی سپورټ بجی کم نه دی کوي کنه نو نت حواله سره به خبرو کوم چې نن سبا مطلب دا چې استعمالات نیگیټیو زیات دي او پازیټیو ډیر زیات دي نو چونکه دې لیول ته ماشوم راو رسی نو زم چې بیا نت استعمالات ډیر زیات شي نو دا سیسه دغه بنی سایډ افیکټ بنی ځکه چې هغه تخپل یو ګول معلوم دی چې کله انسان ته یو مقصد چې کوم نه فیوزه کې پروت دی هغه مقصد دې نور څه نه ني چونکه زمونږه د مقصد یو مثال لا چې مقصد دیګم د انسان ځان ته کې داغي مثال لا سي دي یو کینن کیمرا دا یا چې کوم هغه کینن کیمرا کې اوسې جلی هغه دا شکار کوي چې دا سایډونه سکه بلر کې ځان ته او د انسان په دې وجود باندې سکه فوکس کوي دغه ځان چې کوم نه په انسان په ژوندۍ کې مقصد دي چې ما دل چې کوم نه ز کم مقصد لراغله ما نو چې کوم مقصد چې د دې کم مقصد پروتي هغه ټول سایډونه سکه بلر کړي د دې سره فوکس چرته دغه مقصد طرف ته نو چې مقصد دغه طرف ته نو زم چې د نت په جګم نه داسي غلط سایډ افیکټ داسي ایشوز بني ان شاء الله نو لاسه په یونیورسيټو کې او مختلف ادارو کې موږ ګورو نو الته تنظیمونه ډیر زیات کار کوي چې تاسو ذکر وکړو چې الته د دې ځنه موږ لاړو نو هغه ټیچرز رویه او هغه ټول چینج شي هغه د وجه نه مشکلات راځي داسې تنظیمونه عدالت هم موجود دي چې هغه کم نه وی سټوډنټس دي نو هغه ته وسله ورکوي او هغه سپورټ کوي داسې تنظیمونه شته داسې زبا تنظیم حواله مطلب دا تنظیم حواله سره به خبرو کوم یونیورسيټانو کې کوم تنظیمي کنه چونکی یونیورسيټي اوس دریم کال روان ده نو داسې سټوډنټ خو تقریبا دغه 4-4 تقریبا 450 سټوډنټ غالبا دي کنه نو داسې ایشوز خو لا فلال نه دی راغلي خو تنظیم چې کوم نه په یونیورسيټي کې فلال زموږ د یونیورسيټي خپل تنظیم نه چاغه فیو یو مطلب دار چې ټولګي فزرې معنی سکه یو کار کوي چې تنظیم مطلب دار هغه تنظیم دی یونیورسيټي د فارې بیډ افیکټي مطلب دار چې یو ځکه وایزا ان فی والے ما یو ځکه وایزا جمع اسلامي والے بل ځکه هغه وایزا پی ټی آی والے ما
داسې تنظیمونه چې کوم د یونیورسټي کې مطلب دا چې یو بیډ یو مطلب دا خراب تاثرات طرف ته پوزي کنه، نو داسې تنظیمونه نه پکار چونکه حوالہ زموږ دی یونیورسټي دا، نو چونکه یونیورسټي چې کوم نه وی دا نو مطلب دا هلته ټیچر چې کوم ماحول فائدہ کړی دی، نو زه چې هلته کې یونیورسټي ته کوم تلم ما د داسې ماحول میلاو شوی لکه څنګه چې زما د کور ماحول دی، داسې یو ماحول ماته میلاو شوی چې مطلب دا یو ټولګی وند کې سټوډنټان چې کوم نه چا د سمسلې بالکل لاغې یو موټیویشن مطلب ورکوي چې دا یونیورسټي داسې داسې مطلب دا چې داسې بشي داسې بشي پلانر ټیچر داسې کار کوي تو به سمسټر کې داسې کار کوي مطلب تا ته فړای دومره کول پکار دي دومره مطلب دا چې تا ته ګینټي کې سټڈی پکار ده ایگزام به داسې ورکې، نو داسې مطلب دا چې دغه میلاویږي، نو زمونږ د یونیورسټي مطلب دا چې زه په دې باندې ډېر زیات خوشحاله یم چې داسې تنظیمونه به کې نشته سیاسي چې مطلب دا زه پلانې والی یم تو پلانې تنظیمونه زما اشاره هم دې سایډ ته وا سیاسي تنظیمونه کو مونږ ګورو د هغې سایډ افیکټ ډېر زیات وي په نسبت د پیدې اکثر مختلف دغه راځي او کلیشزم راځي خبرې اترې په دې کې راځي زما هغه تنظیمونه چې کم اکثر کومه د ټرایبل ایریا کې موږ سټوډنټانو سره پروګرامونه شوي دي، نو هغوی چونکه دغه بیک فولډ ایریاز دي دوی د سیټي ته چې راشي نو دوی خپل ته یو تنظیمونه غیر سیاسي تنظیمونه جوړ کړي دي چې د هغوی مقصد صرف دی چې هغوی سټوډنټان چې کوم نوي راځي نو چې هغه تاوسله ورکوي او هغوی کو د ایډمیشن مسله یا بل څه بل څه نو لکه هغه ناشنایي هغوی ته نه محسوسیږي بلکې دوی وسځي او هغه کوي، نو زما اشاره دې تنظیمونو ته وجه داسې تنظیمونه خو کار نه کوي دلته هلته داسې تنظیمونه نشته هلته ټول مطلب دا چې کوم زموږ سینیئر سټوډنټ دي ماشاءالله هغوی داسې یو سټوپ اخیستی دی چې یونیورسټي تر ابده پورې چې څومره یونیورسټي ده مطلب دا چې کله مشر یو قدم داسې واخلي نو زه وایم چې دا قدم به تر قیامت پورې څومره پورې یونیورسټي موجود دی تر هغه ټایم پورې به دا قدم کوم نه رواني، چونکه هغوی دا یو سوچ دی د هغوی چې کوم زموږ یوت صدر دی هغوی داسې یو سوچ رخ کړی دی چې په دې کې به سیاسي لیول مطلب دا چې زه پلانې یم او ته پلانې تو پلانې دا به نه ټول سسټم چې کوم نه ټول ارګنایزیشن یو آی ټی یو ٹی سټوډنټ ارګنایزیشن دا غوینم نه چې مطلب دا دې ته په غونډه یونیورسټي کار کوي او ټول به چې کوم نه څوک جمع اسلامي والے نه څوک مطلب پی ٹی آی والے نه څوک این فیو والے نه ټول به یو تنظیم کې یو شان کار کوي داسې بنی بس صرف په یونیورسټي کې ودا چلیږي چې زه د یو ٹی سټوډنټ یم دا مطلب دا چې یو ښه تاثرات زموږ لپاره او دا مطلب دا چې کریډیټ زه سینیئر تور کوم چې هغوی د یونیورسټي چې کوم آغاز کړی دی داسې یو بهترین سټوپ هغوی کې ښه دی چې انشاءالله آئنده مطلب دا چې تر ابده پورې سونه د یونیورسټي نو داسې ایشوز به نه راځي، چونکه د هغې یو مشابه یو وجه ده چې مطلب دا مونږ داری اوس لاړو جونیئر زمونږ اولنی کال دی مونږ د هغوی سره ټرین شو داسې یو بل بیج راځي هغوی به زموږ سره ټرین کیږي داسې یو بل بیج راځي به د هغوی سره ټرین کیږي، نو داسې سلسله به رواني چونکه یو قدم مخکې یو سټپ کول اغېسته شوی دی د هغې په وجه باندې چې کوم نه داسې ایشوز چې کوم نه مطلب دا انشاءالله نه بوي او زمون کوشش خپل داسې دی چې مونږ را روان جونیئر چې کوم دي هغوی ته هم داسې تلقین ورکوو چې ته سټوډنټ د یو ٹی بلکې دا راته ووایي چې په دغه یونیورسټۍ کې د کومو سیمو سټوډنټان دي او اکثریت د کوم سټوډنټس دلته زیات دي؟ چونکه پاکستان یونیورسټي چې کوم نه پاکستان فرسٹ ایور ټیکنالوجي یونیورسټي ده او د سی پیک په بنیاد باندې جوړه شوې ده کنه، چې کوم مطلب دا ټیکنالوجي بدل ته پروډیوس کیږي ټیکنالوجي د سټوډنټ نه به کوم نه ټیکنالوجي تعلیم ورکړي کیږي هغوی به کوم نه بیا راځي د ملک او د قوم مطلب دا چې خدمت به کوي، نو پهلا ونی کال کې مطلب دا چونکه کیفی کې دومره مشهور ته نه وشي داسې ایڈورټایزمنټ نه وشي مطلب دا یونیورسټي داسې مشهور نه و دا یو جن سټوډنټان خه کافی مطلب دا چې صرف کیفی کې سټوډنټ وو بس ماشاءالله د ټول پاکستان چې کوم نه سټوډنټ به کیږي زموږ سره به کې د آزاد کشمیر نه چې کوم نه خپل سیټونه دي د سرګودا پنجاب نه پاکستان لاهور نه پکې دي داسې نو زیات سټوډنټانو حوالہ چې کوم نه ملل درې چې هغه زیات د کی پی کې دي، ترڅو یونیورسټي کې پی کې کې دا نو ملل درې چې سټوډنټ به د کی پی کې زیات خامخایي کنه او هغه چې کوم نه سیټونه پنجاب له بیل سیټ ورکړلې کشمیر هوا کشمیر له بیل سیټ ورکړلې لاهور دي هر یو علاقې له د سی پکې چې کوم نه فاټا له بیل سیټونه ورکړلې نو دا غوی پکې مخصوص سټوډنټان دي او زیات سټوډنټان چې کوم نه آغاز هم د ډیر زیات تر دي او مطلب دا چې فشار نه کوم مشتله بلکې ټول کې ویکینه مطلب دا زیات سټوډنټان چې کوم نه یو مجموعه ده د دې ټیکنیکل ایجوکیشن حوالے سره تاسو راته دا وایي چې په دې کې څومره کورسز دي چې موږ ګران مینوالي ووري څومره پورې دي کې کورسز پڑھاوي کورسز حوالے سره داسې خو مطلب دا چې کورسز به زه ټیکنیکل ایجوکیشن د خپل د سیول ډیپلوما نه وکم چونکه ډیپلوما ریلیټډ ټیکنالوژي ده
یو سیول ټیکنالوژي دا پاګه کې موږ دا غالبا چې 27 کو بوکس پڑھاوي کې پر ډیپلوما کې نو داسې مطلب دا چې بیا موږ فردر لاړ شو یونیورسيټي لیول ته یونیورسيټي لیول کې د 6-7 سبجیکټ په هر سیمسټر کې او مطلب دا چې دا ټیکنالوژي ریلیټډ حواله سره دا کم چې مطلب دا چې کم ټیکنالوژي دا غیر ریلیټډ حواله سره چې کم ټرافیک سي مساغه فړاوي د ټیکنیکل ایجوکیشن حواله سره یو بل پوښتنه کوم څومره پوره دي کې د جاب مواقع ملاويږي چې د ټیکنیکل سره چې دې سایت تر وځان ډیر زیات کم دي په نسبت چې کم دي میډیکل یا نور فیلډ چې کوم انتخاب کوي سټوډنټس نو دا کم کوي د دې جاب نشته غشان کسه مسله دې په شاوانی مطلب دا چې زبتا واست یو لنډ خبرو غوا ټیکنیکل ایجوکیشن او د دینه مخکې به مطلب دا چې رجحان د دومره کم خو بنی بیا هم کافی سیوا ده خو داغه په شامن یو وجه ده داغه وجه دا چې ټیکنیکل ایجوکیشن دا زیات تر هغه سټوډنټ راځي چې هغه مطلب دا چې مار سي کمی زه ته نه لایق نه شامل ده زګی چې مونږ کوم مطلب دا چې یو خبره ودا سی وکړو چې په دې دنیا کې یا په دې مطلب دا چې کم سټوډنټس دي نه لایق یې سو کوم نشته بس دې انسان مطلب دا چې خپل محنت چې د سمره محنت کوي اقو نو ته ملاويږي چونکی مارس کم دي او هغه سټوډنټان دي چې مطلب دا کاهلان لیولې زي مطلب دا چې سستی بږي یا نو زیات تر هغه سټوډنټان نازي بل بږي دا خبره ده چې دې ته کم سټوډنټ زیات تر راځي چې هغه د اف سي لیول نه فائدې شي د اف سي لیول نه چې کم سټوډنټ فائدې شي نو هغه دې فیلډ ته راولي دا غي وجه دا را چې هلته په کالج کې ایڈمیشن نه ملاويږي نو ټیکنیکل ایجوکیشن خو ماشاءالله پرایویټ کالجز دومره ډیر کولای شي دي چې هر ځای ته ورځي نو تاسو به کوم نه 1% کار څنګه ای مطلب دا چې ایڈمیشن به ملایويږي چونکی پرایویټ ادارې خو صرف د فیسو سرکار دی نو خدای شتنه نو او دې سټوډنټان ته مطلب دا چې سګو اپورتونټی ورکی دا یو خپل خبره ده چې مطلب دا چې سټوډنټان په دې معاشره کې مطلب دا چې او دې ایڈمیشن نه فیسیبل لیول باندې نه ملایويږي او هغه چې کوم نه مطلب دا سو کې دا سټوډنټان چې کوم نه داسې ټریننګ کی داسې یو پروډکټ معاشره ته تیار کی چې هغه داسې نه لایقه موږ هغه معاشره کې چوتنه لایقه سټوډنټان و چې تاسو کړی دي مطلب تاسو نمبر یې مارس کم دي هر سړی به سي مزاق ولاوي هغه سټوډنټ دی ټیکنیکل ایجوکیشن دراشي بیا هم د ټیچرانو د محنت او چونکی ټیکنیکل ایجوکیشن یو پریکټیکل سیس دی چونکی هیڅ بداسي خبرو کوم چې د تیوري نه یو پریکټیکل سیس هزار بار چې کوم نه زیات تر چې کوم نه سکی سمجھ کې راځي چې سمجھ کې راځي نو داسې سټوډنټان چې هغه مطلب دا چې زیات تر فوکس هغه فیکچر باندې پکچر داسې چې هغه فیکچر ته وګوري هغه سیسه کې ګین کوي ځانته نو ټیکنیکل ایجوکیشن کې دا واړه چې کوم دی مطلب دی راشي نو ټیچرانو د محنت او د پرنسپلانو سمره پرایویټ انسټیټیوټ چې دا ټول مطلب دا چې داسې یو محنت سره دوی داسې ټرین کی چې معاشره ته داسې یو مطلب دا یو سچو غوند کې پروډکټ چې کوم نه سو کې معاشره ته ورکی نو داغه مطلب دا چې رجحان دا سی واقعي کې څنګه چونکی مطلب دا مونږ خپل ځاني اف اس سي ته مطلب دا چې ایڈمیشن ملاوي دوم زیات تر بګه دا سټوډنټس هم راشي چې هغه یې ته اف اس سي کوم ایڈمیشن ملاويږي خو بیا هم د دې فیلډ انتخاب کوي انتخاب د دې وجه نه کوي چې مطلب دا هغه وایي چې زاسم انجینرینګ کوم یا خو فاینانشل مسلې دویمه خبره بګه دا چې کم کست زیات فاینانشل مسلې یا فیملی بیک گراوند دوم نه ني نو وی دا څه کوشش شي هغه مطلب دا رسې کې ډیپلومه طرف ته راشي مطلب دا دا یو ډیگری دا یو اسوسییټ انجینرینګ دی چې مطلب دا چې په دې باندې تاسو کولای شي یو ډایریکټ مطلب دا چې څه یو معاشره ته اس مطلب دا چې څه الیجیبل دی جاب د فار الیجیبل دی زیات تر کوم وګورو اخبار کې ډیر ایڈورټایزمنت راځي ډیپلومه هولډر ضرورت ته پلانې زیتا اوس مطلب دا چې دغه بناوانی دا چې سټوډنټان چې کوم نه غوښ سکي د ټیکنیکل ایجوکیشن تر راځي چونکی مطلب د فیملی بیک گراوند کا مطلب دا چې مضبوطی او مطلب دا چې ډیر قابلیت مې او فیملی بیک گراوند هم مضبوطی اب خامخا افیسی دي چونکی فاینانشل پرابلم هغه ته سیوای چونکی په دې باندې خرچوم ډیر نه راځي او هغه چې کوم نه بیا د فیلډ انتخاب وکي چې کله د دې فیلډ انتخاب وکي د چې کله ډیپلومې نه فارغيږي د دې کوم نه مطلب دا چې خپل از ا پرایویټ مطلب مختلف کنستراکشن کمپنی او دوی دا مطلب دا چې اپورتونټی افر کوي نو دې مطلب دا چې از ا الټی چې کوم نه خپل جواب هم کوي
او ورسره په خپل پیسو په دغه پیسو باندې سکه ځان باندې سبق مې فردر نو د مین وجبه زدا سیو ما چې د ټیکنیکل ایجوکیشن د کمی د وجې نه مطلب در چې رجحان ولې نه رسې وا رجحان د ټول مین وجداره چې فاینانشل کمی ده فاینانشل کمی کم کستې هغه زیات تر کوم نه ټیکنیکل ایجوکیشن طرف ته راځي او مطلب یو بل وجداره چې د چا مطلب در چې د اف سی لیول نه فائدې شي هغه دی لیول ته راځي د قد و وجې دي د ټیکنیکل نصاب نه علاوه زه یو پښتنه دا هم کومه چې په مختلف چکم سکول دی کالجونو دی په دې کې یو کمپټیشن کیږي تقریری مقابله کیږي دا په دې ټیکنیکل کالجونو یونیورسيټو کې هم کیږي او کیږي نو تاسو په کې چاته برخه اخیستي نو څنګه چې مطلب دار د عام سکولونو مطلب دار چې کالجز فیسی لیول دا کم مطلب کریکولم یا ویسا د سپورتس او تقریری وغیرہ نو دغه شان چې کوم ټیکنیکل ایجوکیشن هم مطلب دا رہی چې دغه کریکولم دا یو سره سپورتس وغیرہ نو مطلب دا رہی چې ډیری څنګه چې په هغه ادارو کې کیږي دغه شان چې کوم فدی ادارو کې هم کیږي چونکی د زبادي حواله سره خبرو کوم چې دوی چې کوم مطلب دا رہی چې د کلاس کم ټایم چې ډیوریشن هغه ډیر زیات کمی نو د اف اس سی په بنا باندې د ډیپلومې کورس انتهایی زیات دی دیو جن دوی مطلب دا چې کله سټوډنټان د درس دوه میاشتې کلاسونه والی نو هغوی ته پته ولګي مډ ټرم اگزام تي والی چې کله مډ ټرم اگزام تي والی دوی ته پته ولګي چې یار سټوډنټان بور شهید ویر پاره یو ټایمنټ ضرورت دی د هر یو کلاس په مقابلو کې چې کوم نه هر یو کلاس کې خپل خپل ټیم تیار شي دا غي په منځ کې چې کوم نه کرکټ مقابله کرکټ ټیمان تیر وباسي فوټبال وکم تیار کی دا رسکشي دا رسی والی نه رسی مقابله دا به کوم تیار کی منډه مقابله به کوم دا کسان به کیرو باسي دا غوی کوم نه خپل سپورتس ویږي اګه سپورتس ویک کی کوم نه په یو سپورتس ویک په دغه یو ویک کی کوم نه دوی دا ټول سرګرمیا نه سکے ا دې سټوډنټان نو فارس کې ارینج کای ریفریشمنت دپاره دا غن علاوه چې مطلب در سپورتس کی کوم وینر راشي په فوټبال کی کوم وینر راشي دغه جن کوم نه په رسکشي کی کوم وینر راشي بهر یو هکای کې کوم وینر راشي هغه بیا چې کوم نه مختلف دا ایریا کې کوم کالجز سي دي دا غو سره هغه مقابله دا ځان چې کوم نه نور هم مطلب لري چې دا ټیکنیکل ایجوکیشن تر طرف نه بورډ تر طرف نه چې کوم هغه خپل یو د دغه مطابق د سرګرمۍ مطابق د خپل د شډول مطابق چې کوم دغه کې خو دي د سپورتس د فار کوم اقدامات کې خو دي پاګه کې چې کوم نه اندي کالجون چې کوم نه خباقه دي لیټر راځي دی بګي خبا قاعده غوې سي اخلي د پروګرام وخت مختصر دی نو سه ډیر خولي خبرې تاسو وکړلې په اخیره کې تاسو څه پیغام یې مینوالو ته خپل پیغام وسه شیر زه به ان شاء الله پیغام خو زما ډیر زیات غټوم نه خو چونکی پیغام به ان شاء الله زما یو طرف ته پیغام زما دار چې مطلب دار په ژوندۍ کې مطلب دار مختلف مسائل راځي د کور مسائل راځي ډیر زیات مسائل راځي مطلب دا چې دا هغه مسائل د ببینا باندې اکثر سټوډنټ کوم نه سټډي بری دي دیمه خبره دارا چې سټوډنټ لپاره یو خمسې دارې چې سټوډنټ د ټول ناول چې هغه مطلب درې فړای کوي نو فړای مطلب درې د سینې چې بس کتاب فړاوالی فړاوالی فړای سره چې کم نوري سرګرمیانه دي هغه هم کولی دیمه خبره به دارا چې دا مقصد دې کوم نه سټوډنټ په کادر چې د یو خپل مقصد ځانته کی دي د خپل قوم د خپل مطلب درچې د ملک خدمت بګوم چونکه دا خاوره چې کوم نه په دې خاوره زازم مونږ د قرضداري دې خاوري قرضدار چې مونږ د خاوري لسو کو عزت ورکو عزت دار چې هر څه کو صرف د خپل وطن نه واره او مطلب درچې د وطن چې مطلب درای چې سونه دغه دي د دې په اړه کې مونږ ته معلومات حاصل شي دا د وطن چې کوم نه سټډي کول وکړي چې دا څنګه حاصل شوی دی زموږ ابا واج دا چې کوم نه په کومه لار باندې تللی وشولې دا چې کوم نه زموږ مقصد جوړ شي چې هغه مطلب دا پاکستان څنګه حاصل کړی دی او دا هغه چې کوم نه مطلب دا چې هغه دا همت څنګه کړی دی دا هغه د خبرې مقصد څو پاکستان نه جوړېدو مقصد څو چې هغه نقش قدم مونږ ځان ته کیدو فاغه باندې چې کوم نه مونږ لاړ شو ډیره زیاته مننه کوم یو ځل بیا هند ملاسب تاسو موږ له وخره کوټه ډیره زیاته مننه جی ګرانو کتونکو دا زمونږ د نننې ورځې پروګرام امید دی چې تاسو به خوښ شوي د پروګرام حواله سره تاسو څه فیل بیک را کول غواړئ نو په سکرین باندې به زمونږ چې کوم پتی دی هغه تاسو په نظر راځي په دی باندې د پروګرام حواله سره موږ ته فیل بیک هم را کولای شي د بل پروګرام پورې ما سلیم الله لرا کې اجازه ده الله فامان يا لا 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 يا لا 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 لا
Yeah, la, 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 la